أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. د آیتی کریمه کې د قرآنی کریم او د دین اسلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حقانیت بیانې چې دا رسول اگر چې د مخکې آیتونو کې بیان کړل د مکې مشرکان او د مدینې منافقان او یهودیان او غیر چاپیر چې کوم نسوارا وو هغې خو تکذیب کو او هغې قسمه قسم خبرې کولې خو دې پسې غوږ موړی دا یو حق نبی دی او دی تاسو ته حق لاره ښیښه او که دوی دا وایي چې دا خو دی د ځان نه جوړې نی ومن ازلمو تاسو ته دا پته نشته په الله باندې څوک د ځان نه خبرې جوړي د هغه به څه حال وي ښه او بیا هغه کسان ذکر کوي چې څوک په الله باندې دروغ وایي او د الله خبرې نه مني ښه نو الذین یصدون او اولئک لم یکونو معجزین اولئک الذین خسروا انفسهم دا ټول د دې احوال ذکر کوي چې دنیا کې به څه حال وي آخرت کې به څه حال وي د دې صفات دي ان الذين امنوا کې بیا خی چې څوک دا منی دا غي به څه حال وي او دا غي صفات وګوره مثل الفریقین کې بیا د دواړو تقابل ذکر کوي په امثال سره چې د کافر مثال د ړوند دی او د کوڼ دی او د مؤمن مثال د لیدونکي او د اورېدونکي دی نو آیا دا دواړه برابر دي دومره نه پوهېږي ښه مزید وضاحت دپاره بیا د نوح علیه السلام واقع ذکر کوي ولقد ارسلنا نوحا الى قومه نو دا وایي چې ګوره هغه هم دا مسله بیان کړې وه چې الله تعبدوا الا الله قوم ومنله که وې نه منله ښه نو وینه قوم چېرته ومنله هغه هم وایي ستاسو غوندې و ای مکذبینو ښه خو دې کې دا د هغه واقعه تفصیل سره وړي چې قوم یې غرق شي څنګه غرق شو نو دې کې هغه ښایي چې دا د اوبو سیلاب مې پرا وسته ښه نو چې د اوبو سیلاب راغې نو نوح علیه السلام یې څنګه بچ کړ وایي هغه ته مې وایي چې کشتۍ جوړه کړه نو هغه غټه کشتۍ جوړه کړله او دوی ورپورې ټوکې کولې چې هلکه په وچه باندې کشتۍ جوړه ښه خو هغه هغه دپاره سبب او ذریعه د نجات جوړه شوله هغه او چې کوم ملګري ورسره مؤمنان وو هغې له الله نجات ورکړ په دغه طریقه باندې او چې کوم مکذبین وو نو هغه ټول الله هلاک کړل په کې ضمناً یو واقعه د نوح علیه السلام د بچیم ذکر کوي ښه چې ګوره کافر مشرک یې نو که د نبي زوی یې که نه نو اوم تا ته د هغه نزدیکت او هغه سره نسبت نجات نشي درکولی او باوجود د دې چې هغه ورته اوم وایي دعوت یې هم ورکړي چې راځه بچی موږ سره سور شه خو د هغه هغه تکذیب وګوري ښه نو دې کې دغه واقعه ذکر کړه اخیل کې بیا وایي تلک من انباء الغیب نوحیها الیک دا د واقعې یو بل حکمت هم ښیي چې د دې واقعې د بیان نه تاسو دا پته ولګېدله چې دا نبی یو حق نبی دی رښتینی نبی دی ځان نه جوړول نه کوي ښه و الى عاد اخاهم هودا دا د عادیانو واقعه ذکر کوي چې دوی ته مې هود علیه السلام لېږلو آدم قوم له دعوت ورکړه چې یا قوم اعبدالله ګوره مسله د توحید دم خپل قوم ته بیان کړې وه ښه خو دوی هم ونه منله نو دوی سره څه وشو نو دا شپېتم پورې دا ښیي ښه و اتبعوا في هذه الدنيا لعنه و يوم القيامه دنیا او آخرت د دې خراب شه دا د مکذبینو چې څوک دا مسله نه مني او د انبیاو خلاف کوي دا غي دا حال وي و الى ثمود اخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله بیا د ثمودیانو چې هغې ته الله صالح علیه السلام نبی ورلېږلو دا غي احوال ذکر کوي دا غي معجزه هم ذکر کوي چې آخر کې دوی چې تکذیب وکړو نو د دې څه حال شه هغه معجزه هم پکې د هغې ذکر کړې ده نو آخر کې موی الا ان ثمود کفروا ربهم الا بعدا لثمود څوک چې قرآن او سنت نه روګردانی کړي نو دغسې حال به وي ښه بیا ولقد جاءت رسلنا ابراهیم بالبشرا دا ابتدا نه
د ابراهیم علیه السلام او داغه د میلمنو چې هغه اصل کې ملائک وو. دا یو بله واقعه ذکر کوي او دا د دغې مسئلې یو جزء اهم ته اشاره کوي چې دا مشرکان چې د دې خپلو معبودانو عبادت کوي نو ورسره دا عقیده ساتي چې دا زموږ په حال خبر دي او دوی سره علم غیب دی. نو الله وی دا خو زما صفت دی، دا ولې دی له ورکړی دی؟ ته وګوره دومره عظیم شخصیت چې ټول خلک دغه د شخصیت او دغه د عظمت نه انکار نه کوي، هر څوک د هغې قائل دي، که مشرکان دي، یهودیان دي، نصوارا دي، بومنان دي. الله وی هغه په غیب نه پوهېده، میلمانه ول راله دی نه پیژندل چې دا ملائک دي او که انسانان دي، او دومره لوی تاوان یې ول وکړه. نه په غیب نه پوهېده، ته وایې زما دا بابا په غیب پوهېږي. نو دې کې دغه واقعات ذکر کوي. دا ورپسې بیا د لوط علیه السلام ده، او دې کې هم دغه ښیي چې دا میلمانه د دې نه بعد د هغه کور ته چې لاړل هغه هم نه پیژندل، او هغه هم دغسې کار وکړو د تحسر اظهار یې وکړو د دې وجه نه چې دا میلمانه نه پیژندل د دې په شان باندې چې اوس د دې بېزتي کېږي او زه دفع نه شم کولی. نو الله فرمایي دا دومره عظیم شان شخصیات و دی سره د غیب و علم نه و، نو ستا معبود خو د دې غوندې نه و که نه، هغه سره د غیب و علم کوم ځای نه راغی. د درې اتیا پورې مسومتن عند ربک وما هی من الظالمین ببعید، معنې دا د مکې مشرکانو ته دا واقعه ښه معلومه وه او دا ورسره نږدې وه دی چې بتلل دغه آثار به یې کتل. ښه دا بله واقعه ښیي و الی مدین اخاهم شعیب، نو ښیي چې دم دغه وایي چې یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره، او دې سره لکه سورې اعراف کې ویلي و دلته هغه نور مسایل هم ورسره ذکر کوي ښه چې شعیب علیه السلام او دارنګې نور انبیاو لکه لوط علیه السلام دغسې و د مسلې د توحید او د رد د شرک نه بعد په قوم کې چې کوم عام مسایل وو او عقل هم هغې ته بد وي نو د هغې هم رد کړی، داسې نه چې دوی وي دا یو مسله په مخه کړی، خو نه، دې ته تقدیم الاهم فالاهم وی، نو د دې وجه نه اهمه مسله اول بیان کړې ده او وروسته بیا نور مسایل هم بیان کړي دي. نو دا پنځه نوي کې اخر کې د دې قوم څه حال شو چې د شعیب علیه السلام خبره نه منله، وی کألم یغنو فیها الا بعدا لمدین کما بعدت ثمود، دی سره مې بیا د ثمودیانو غوندې کار وکړه. ولقد ارسلنا موسی بآیتنا وسلطان مبین کې بیا د موسی علیه السلام مختصر واقعه ذکر کوي چې دا مې فرعون ته ولېږو، فرعون د ده مقابله وکړله او خپل قوم یې په غلطه روان کړو. نو هغه د دغې غلط قوم امام دی، امام خو هر قسم وي که نه، نو د فرعون امامت ښیي چې یقدم قومه یوم القیامت فاوردهم النار، داسې غلط امام پسې چې روان یې نو غلط امام خو به دوی غلط ځای ته بوزي. نو ښه آخر کې وي ذلک من انباء القرا نقص علیک منهم، دغه تا چې واورېدو دا د بعضې خبرونو د دې کلوالنو ښه چې موږ د دې بیان وکړو په تا باندې منها قائم، بعضې د دې نه وي اوس هم شته لکه مصر وګوره دا غار موجود دی، د بعضو آثار موجود دي، وحسید بعضې بالکل ختم شوي دي. خو دا مو وایه چې دا په الله عذاب رولېږو دا ظلم وکړو، الله وایي نه دا خو ما ظلم نه دی کړی، بلکې آینده دپاره مورې وکذلک اخذ ربک، چې څوک د دغې قومونو غوندې کار کوي الله پاک به ورسره دغسې کار کوي. ان فی ذلک لآیة، وی په دې واقعاتو کې یو حکمت داری چې د چا په زړه کې انابت وي نو هغه به د دې نه سبق واخلي، او چې د چا په زړه کې انابت نه تکذیب کړي الله په هغوی به هم عذاب رالیږمه. خو وما نؤخرو الا لأجل معدود، کومه نیټه چې ورته ما مقرر کړې ده تر هغې پورې رسته کوم او بیا به ورته پته ولګي. او وی دا لکه سین چې دنیا کې دوه ډلې وي تیر صورت کې وي، دلته وي آخرت کې هم دوه ډلې دي، فمنهم شقی وسعید، یو بدبخته ډله ده بله نیکبخته ډله ده، او د دواړو احوال ذکر کړل. نو فلا تکو فی مریت مما یعبد هؤلاء، وی دا د مشرکانو د دې شرک د دې په باطلوالی او د دې په آخري حالت خرابېدلو کې وي چې تشکونه کوي چې الله مهربان دی، اسنه چې مهرباني وسره وکړي. او ولقد اتینا موسی الکتاب، دا خی اوسم بعضی خلک ذهن کې دا وهم راولي، حتی کې عمر رضی الله عنه هم اوه کنه چې زه په دې حیرانتیا کې ما چې دا الله کتاب موجود دی نو دا خلک به ولې اختلاف کوي.
نو دا الله د هغې وجه وي چې ګوره موسی علیه السلام کتاب موجود و د هغه د تللو نه بعد او یهودیانو څومره اختلاف وکړو. د کتاب سره سره د کتاب بیانونکي پکار دی دا مقصد دی. بیا و ان کل لما لیوفینهم کې دواړو ډلو ته ښیي چې څوک کتاب منونکي دي هغې ته به الله د هغې پوره اجر ورکوي او چې څوک یې منکرین دي هغې ته به موی خوی چې دا منکرین دي نو ولا ترکنو الذین ظلمو د دې جماعت کې چته داخل نشي دین ځان لري ساته او سکوم وی واقعي صلاة طرف النهار دې کې هغه پنځه وخته مون ذکر کو او په دې صبر کوه. افلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیت ینهون الفساد الا قلیلا فلولا دلته په مانده نفي دي نو لږ کسانو خو مانې د هغې لږو کسانو په لار روان چې هغه ډېرو پسې مزې ښه او د هغې احوال ښه چې هغه الله هلاک کړل ښه او وما کان ربک که بیا هغه جواب کوي او ولو شاء ربک لجعل الناس امتا واحدا خو مانې الله وي خپلې خوښې ته مې پرېښی نو د تا مشیت الهي وي ښه الا من رحم ربک ولذلک خلقهم دا الله خپل فیصلې ذکر کوي او کلا نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک دا د دې واقعاتو فواید ذکر کړل چې یو خو په دې واقعاتو سره د داعی زړه ته تسلی وررسي او حق هم ورسره بیان شي نصیحت هم پکې موعظه هم پکې وي د ناکارو خلکو دپاره او ذکر للمؤمنین دا په دې یو آیت کې د دې واقعاتو حکم بیان کړل وقل للذین بیا تخویب ذکر کوي او ولله غیب السماوات کې بیا مسله د توحید بیانی او خاص کر دا یو صفت د الله چې ګورې په غیبو باندې الله عالم دی بل څوک په دې باندې عالم نشته دی او هغه لایق دی عبادت دی په هغه ځان سپاره او هغه غافل هم نه دی د دې قوم د اعمالو نه. بسم الله الرحمن الرحیم سوره یوسف دا سورت هم د یو نبی په نوم باندې مسما شوی دی دا درې واړه سورتونه په دغه طریقه باندې وو او درې واړه مکیم دي او بل علما یو حکمت دام بیانی چې دا درې واړه سورتونه لکه څنګه چې دلته ترتیب کتبی کې دي ترتیب نزولی هم په دغه طریقه دی نو دې کې دا ښیي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین ان انزلنا قرآنا عربیا لعلکم تعقلون دا د قرآن کریم عظمت شان بیانی چې دې کتاب دغه مسله د توحید په دې مخکې دوه سورتونو کې څومره وضاحت سره بیان کړل کنه راشه اوس په بل نمت وګورئ. ابتدا کې ما تاسو ته ویلو چې بعضې خلک دا اعتراض کوي چې دا قرآن کریم د قصو کتاب دی دې حقیقت ته نه دي رسېدلي نو نورو ځایونو کې خو جواب اسانو خو دلته لږ ګرانو چې دا وګورو دا خو بالکل ابتدا نه والې انتها پورې یو قصه بیان کړې ده او صورت د ابتدا نه انتها پورې ټول هم په دغې لګېدلی دی ورته وایي دا د قصو کتاب نه دی نو د هغې جواب خپله دا ورپسې آیت کې کوي چې نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن چې د قرآن کریم د رښتینوالي دپاره کله کله ضرورت پیښ شي یو واقعې بیانولو ته نو داسې نه چې قصې بیانول مطلق غلط کار دی داسې خو نه ده که نه لکه وروستو سوره شعرا کې به دا معنا ذکر کی چې مطلق شاعر سړی خو کافر او بد عمله نه وي که نه خم پکې وي اشعار مطلق بد خو نه دي خم پکې وي نو داسې قصې هم دي نو چې کوم احسن القصص وي چا په یو کتاب کې خلک هغې ته په ښه نظر ګوري خو چې غلط او دروغ قصې پکې وي نو خلک هغې ته په بد نظر ګوري بیا هم وایي چې احسن القصص دی خو دا د دې وجه نه بیان شو چې قرآن کریم هغې رښتینوالي ته د دې ضرورت و د دې د موضوع کوم اهم چې د تیرو سیرتونو کې بیان شوله مسله د توحید د هغې وضاحت هم پکې راته او خلکو دا یو مطالبه وکړله اعتراض یې وکړو په رسولو په دې کتاب چې زه ته مونږ ته دا جواب راکړه نو مونږ به ستا خبره ومنو نو دغې مناسبت سره اعتراض او سوال د هغې داسې و چې دا تفصیل نه بیانېدلې جواب سم نه کېده نو قصه بیان شو خو پکې خو ډېر حکمتونه علماو لیکلي زر نه سیوا په دې کې حکمتونه دا خو داسې قصه نه ده دغې وجه نه د واقعې او د صورت ابتدا کېم او انتها کېم دا ښیي چې دا د عامو قصو غوندې مورخه
دا خو ناشنا کیسه ده، دې کې ډېر حکمتونه دي، دینی حکمتونه دي پکې ښه، ټیک ده، دنیایي به هم وي پکې ښه. نه اعتراض هغې دا وکړو چې زه ته مونږ ته دا جواب راکا، ته خو واقعات بیانې چې دا بني اسرائیل دا خو سلسله نسب دا اوس ذکر کوي خیر، چې دا موسی علیه السلام دا په مصر کې او دا د دا قوم هلته څنګه تللي وو، دا خو دلته د ابراهیم علیه السلام بچه اسحاق علیه السلام و د اسحاق علیه السلام بچه یعقوب علیه السلام و او دا خو دلته شام کې وو کنه، ابراهیم علیه السلام شام ته هجرت کړو خو خو دا هلته څنګه ورسېدل؟ د دې جواب راکړه. نو جواب په داسې سلیس ناشنا طریقې سره کوي چې بالکل اوهام اعتراضات ټول ولا ختم کړل. دې وجنه د ټول تفصیل ضرورت و، د پوره واقعي بیانولو ضرورت و، نو دې مناسبت سره واقعي ذکر کړو. بیا هم داسې نه ده ذکر کړل لکه څنګه چې قصه ذکر کیږي، ښه په هغې کې هم هغه د عربیت او د قرآن کریم چې کوم اعجاز دی د هغې خیال ساتلی دی. نو ابتدا نه دا د واقعي او د دې صورت حکم بیانی. بیا اذ قال یوسف سره وم آیته پورې د دې مقدمه ذکر کوي ښه، چې یوسف علیه السلام وړوکوالي کې دغسې خوب وکتلو ښه، او پلار ورته وایي چې بچیا دا خوب ورونو ته هم ګورې بیان نه کړي ښه. نو اذ قالو له یوسف سره بیا تفصیل د واقعې ذکر کوي ښه، او دا ابتدا نه داسې ښیي چې ورونو د یوسف علیه السلام دا د پلار چې یعقوب علیه السلام هغه هم نبی و، دا هغه نه دې په کومه طریقه بوتو ښه. نو دې کې بیا هغه مسلې چې ګوره دا خو نبی و او د ابراهیم علیه السلام نوسی و، نیکیم نبی دی، پلاریم نبی دی، خپلم نبی دی، او غیب علم وسره نشته دی ښه، دا پته ورته نه لګي چې دا زما دا نور بچی دا بچی بوزي، نو د سره پاره بوزي ښه، د هغې په خبرو اعتماد وکړو ښه. هغې بوتو او چې سې ورسره کول هغه وکړل، کوی ته یې وغورځو، واپس راغلل، دروغ جړا کې دروغ بیان کې، دته بیا دا پته نه لګي ښه. دې خو دلته په غم کې پرېوت، بیا وي اخا اوس ګوره چې یوسف علیه السلام سره څه کیږي ښه. نو هغه واقعه ذکر کوي چې دوی کوی ته وغورځو، قافله راغلله، هغې اوچت کړو، چې اوچت یې کړو، نو زه دا یو تکلیف چې د وروڼو د طرف نه راغی چې کوی کې غورځولی و، هغه په قافلې سره یې اوچت کړو، قافلې والا کوی نه روغ کړو، دا غم خو ختم شو. خو د یو غم وی د انبیا و شان داسې چې یو غم نه بچ کیږي په بل کې راځي، نو د کوی نه خو یې روغ کړو، خو غلام یې ترې جوړ کړو. نو بازار د مصر ته وړو او هلته یې خرڅ کړو. نو غلام تا څومره حر سړی یي او هغه نه غلام جوړیږي، دا بل تکلیف راغی، خو الله د دې سره سره مهربانۍ پرې کولې. نو غلامیت یې ولې په داسې سړي په لاس کې واچو چې ډېر مهربان و، داسې و چې لکه بالکل د زوی غوندې ورته کتل ښه، سړی ښه سړی و، خو دې سره هم تکلیف راغی کنه. الله امتحان راولي په دې خپلو انبیاو. نو د هغه ښځه ورته الټا شوله، نو غلطه مینه یې ورسره شروع کړله. نو دې آیت کریمه کې دغه وښودل چې ولقد همت به وهم بها، چې دا حال راغی چې دغه ښځې ورسره دا کار غلطه مینه شروع کړله، غلطه مطالبې ته شروع کړلې، او داسې نه چې یوازې مطالعه، خپل زور یې پوره استعمال کړه د هغې دپاره. نو دغه ته هم وایي، دا غلط هم دی، او هم بها بعضې نه پوهیږي، او بعضې قاریان هم داسې دي نو هغې سره خو هم علم نه کنه، دا وقفونه غلط کوي، موږ خو په د هیچا تقلید نه کوو، ګورې ښه قاریان هم نه کوو ښه. نو دلته دا غلط بعضې مصاحفو کې کړی دی چې ولقد همت به وهم بها لولا ان راى برهان ربي، دا کوم قرآن و چې دلته چاپ شوي دي هغې دلته وقف کړی دی ښه، چې وهم بها دلته وقف کړی، دا خطا دی ښه. دا ګوره کوم سعودي کې چاپ شوي هلته داسې کوي ولقد همت به دلته وقف کړی، دا صحیح دی ښه، ځکه هم د دې جدا دی، دې قص کړی غلط کار دپاره، او وهم بها د هغه هم جدا دی، هغه د دفع دپاره قص کړی دی، یو د کار د دفع کولو قصد دوی، یو د کار د کولو قصد دوی ښه، دا دواړه جدا جدا دي ښه.
نو ګوره دلته جمله کو څوک دغه معنا اخلي ورپسې جمله خطا کیږي خا. دلته وی وهم بها لولا ان راى برهان ربي، دلته اوس وقف دی خا. نو د لولا قانون تاسو دا ټول عمر دی په فنونو کې تیر کړی، دومره تاته د هغې قانون نه دی معلوم خا. جمله اصل کې داسې ده چې لولا ان راى برهان ربه لهم بها، دا خو د لولا قانون دی ویلی کنه، چې په وخت د وجود د اول کې نفي د ثاني کوي خا. نو چې وقف دلته وکړو نو بیا به دلته څه کوي؟ او بعضې زموږ ملګري خطا شي دا دواړه همونه واچوي چې خیر دی هم د انبیاو نه کیږي، وای نه انبیاو نه دا هم نه کیږي، دا غلطه خبره ده چې دواړه همونه یو اغېستي دي. دا اوس مې ابن تیمیه رحم الله دا فتاوه کتل، هغې کې دا ذکر کړو چې د دې زلیخې قصد د غلط کارو او د یوسف علیه السلام قصد د دې د غلط کار د دفې لپاره وخه. دغې مناسبت سره دلته کې د عصمت الانبیا یو وړه رساله ده، او هغه دلته کې دې آیتونو ټول نه دا استدلال کړی دی چې ګوره دې واقعې سره چې د چا تعلق دی، د الله پاک خو ورسره خامخا تعلق دی، د هغه د قدرت او د هغه د تصرف د هغه د علم نه خو بغیر کیږي نه کنه. بیا د دغې خاون د دې ښځې د نورو ښځو دغه حاکم چې څوک فیصله کوي د دغې وخت چې بادشاه و د هغې ټولو بیانات دا د دې سپارې اخره پورې دې ځای کې وګورئ، لرې مه ځایخه د دې ځای نه د دې سپارې اخره پورې د ټولو بیانات وګورئ، ټول دا وایي چې یوسف علیه السلام پاک وخه. او دا بعضې قصدن تجاهل کوي لکه یهودیان خا. یا دې امت کې هم ډېر شي د هغې په لار روان دي چې د حق پرستو په خلاف کې هیڅ قسم کمی نه کوي او بدنامي پرې لګوي، تجاهل کوي خا. او بعضې جهالتن د هغې په خبرو دوکه شي نو دلته دغه څه ناشنا ناشنا خبرې کړي دي خا. یوسف علیه السلام پسې چې دا داسې شي دا داسې شي، دا د انبیاو تضحیک دی، د هغې د عصمت نه انکار کوي خا. څو ګوره د دې واقعې سره چې د چا تعلق وکړو پته خو هغې ته ده کنه. نو هغې وایي دې پاک دا ظالمان وایي دا خو وروسته راغلي دوی وي نه نعوذ بالله هغه پکې ملوث و. دا ښایسته کتاب دی په دې باب کې عصمت الانبیا، خپل راضي دې تفسیر کې هم ډېر تفصیل سره په داسې مقاماتو کې لیکل کړي خا، خو هغه رساله ټوله په دې باب کې ده. نو دې کې بیا دغه وښودلو چې دغه واقعه چې دې زنانه دا قصد کوو خاوند دې راورسېدو الټه شوله، د دنیا مینه خو داسې که نه، دین مینه کې خو دا شی نه وي که نه، او د دنیا مینه وښودله چې دا عشق د دنیا دغسې شی دی، د دنیا هر یو شی وي داسې دی، دا ډېر لوی لوی حکمتونه پکې دي. بعضې مفسرینو پې مستقل کتابونه لیکلي په دې صورت باندې چې دې کې څومره حکمتونه دي. نو دا پکې هم وښودلو، بیا دا وښودلو چې فیصله وشوله دې بری شو، د هغې نه بعد خلق خبر شو نور خزر علی لقا، او غیتی مطالبه شروع کړل یوسف علیه السلام دا خو یو غموز دا بس کیږي خا. نو دعا وکړه چې الله اوس ټیک دا زه خو ځان بچ کوم، خو ته دې یوې ښځې نه به ځان بچ کې دو نه به ځان بچ کې ټولې در پسې شي دا بس کوي خا، سخت مقام دی خا. نو دعا یې وکړله، او دې ته علما وایي چې پښتو کې زموږ متل دی کنه چې یو طرف ته ډانګ دی او بل طرف ته پړانګ دی، وایي اوس څوکم خا. وایي دا فیصله خو یوسف علیه السلام کړې وه چې ایثار المصیبه علی المعصیه، چې یو طرف ته تکلیف دی د ګناه او بل طرف ته تکلیف دی صرف بدنی، دا بدنی تکلیف غوره کوه په ما یې تکلیف خو چې ګناه ونه کړم خا. دې ته سنت یوسفی وایي خا. وایي الله چلته مې بوزه خو چې د دې غم نه خلاص شم، جیل ته لاړو هلته ناشنا ژوند تیر کړو، خلک یې ټول هلته حیران کړل، هلته خو ګوره یوسف علیه السلام هم دغه مسله چې د تیری صورتونو کې بیان شوله جیل کې دا بیان کړی ده، او د هغې طریقه د بیان وګوره ناشنا طریقې سره د هغې بیان کړی ده. بیا هغه ملګرو هلته خوب وکتو، هغې ته یې مسله بیان کړه، دا خوب تعبیر هم بیان کړو، هغې راووتل دی پکې پاتې دی. بیا وروستو کې دا وښو چې بادشاه خوب وکتو، او دغه وخت کې د دې خلکو کار د خوبونو تعبیرو نخکلو، د بادشاه د خوب هیچا تعبیرو نخکو،
دغه مرګری جیل والو وی چې ماته یو سړی معلوم دی جیل کې پروت دی اب راولم هغه بدل د خوب تعبیر وباسي ښه نو هغه راغی خوب بیان کو دو سره تعبیر سره د تدبیر بیان کړه داسې ناشنا شخصیت وښه باچا له چې خبر روز وی دا سړی تاسو جیل کې اچولی دی دا مال راولی ښه نو هغه احوال بیان کړه د سپارې اخره پورې ښه هم په دې سره زموږ دا وخت اختتام ته رسي په لوی الله مور سپارم پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.